السلام علیکم زه فواد بچا پریویسلی منګه ټاپک نو ختم کړم منګه ډایرک هغه ته ورډن شو منګه وای فای باندې خبره کوله چې وائرلیس وایډ ایریا نتورک چې دا څنګه دی هغه کم ټیکنالوژي استعمال یا منګه کم ټیکنالوژي چې دی هغه استعمال اول پکاره دي نو منګه جیمینګ باندې بس کړو نو موږ سره بیا دلته خاص موږ سره دلته انټرپرینس ما تاسو چې ویلو کنه مایکرو ویو په دې سیزه کې دی چې هغه ته راوټر سره کانفلیکس نه خوري هغه د دې لا پریویسلی کم لیکچر چې دا هغه په ان کې ما خبرې کړې اوس په منګلو کې مخې ته لاړ شو ګور دلته د سې کار کې دی کې بل یو قسم وای فای کنیکشن چې دی هغه ویل کېږي هغه ته وای ایول ټوین ایول ټوین چې کوم دی هغه داسې کار وکړي چې څنګه چې دننه یو وای فای نومي اوس فار ایگزامپل چې شو دې ته رانمې دی دلته اوس دا دننه دا نوم دی یو د پلی سټیشن چې دی کړی د دننه اوس د هغې اورګنایزیشن وای فای نوم دی ایس ایس آی ډی دا داسې کار وکړي چې دې د هغې به شان دی بیخي یو پلی سټیشن آی ډی ونه ګرخ کې دا وای فای نوم هغې به شان دی نو خلک بیا هغې ته هم کنیکټ کیږي او کله چې هم هغې ته کنیکټ شو نو ډیوایس چې دی هغه اٹومیټیکلی مطلب دار چې کباغي واغي کې کو دیو ته ټروجن ورولي ک دیس اس سن من شي هغه راوټر ته دی ور وشته نو هغه اٹومیټیکلی کمپیوټر ته لاشي او کمپیوټر چې دی هغه کمپرومایز کوي دا هغه انټیګریټي ختم شي نو په اصل کې دا اٹیکر چې کم دی دی خپل ډیوایس چې دی هغه له دغه شنو مور کی سمپلی نوم ولا چینج کی څنګه چې دن نه او هغه ته دن ایگزیکیوټیو په نامه راوستي شي دا غو ټریننګ دا د دام دغه روګ ډیوایس چې تاسو مخ کې د ډیسکریپشن وکړه په لاست لیکچر کې دا غي بشانتي د مطلب د مثالی خو په دې کې دای چې دی نور هم د سی کانفیګر کړای چې های ډیفینیشن دونه زی نو هغه کې دای چې هغه ډایرک کم ٹروجن یا جسے ایکسپلوئٹی آگا ڈائریکٹ پاگی کمپیوٹر باندھے ہم نہ وکی سر کہ جی بدی کی سیکیورٹی نہیں آؤ تاس چکل ہم دا کنیکٹ کے نو آگا انومیرکلی آگے کہ ہم دسی سگنیچر یا جس دیوارا چولی سے آگا سا سینٹی وائرس چی دے آگا ہم دو ککی آؤ جنا سب آخو جسے پروفیشنل ہیکر سے کم دیا ہو آگا نمونہ سفسٹیکیٹڈ سافٹ ویئر استعمال ہے چی آگا اینٹی وائرس آگے نکے ہم نشی بچ کو لے دیر گران کھاری نو وس په منګه زو دا غینه بعد وایرلیس انکرپشن زمون سره انکرپشن چې کوم دی ګوره انکرپشن خو بیا ډیر لازمی شو کله چې وایرلیس راوته او دا ټول دنیا چې کوم دل دی دی بیا کنیکشن دلته زموږ سره دا کنیکشن چې دی هر ځای ته الوزي او خلک په کمپیوټر کې دی موبایل کې دی په گاډو کې دی هر ځای کې خلک لګیا دي او کنیکشن چې دی هغه ته اکسس کوي دی وای فای ته او دا انفارمیشن ټول په هوا کې چې دی اگرځي نو چې دا په هوا کې ګرځي ګور اوس یو شی په لار باندې دا انټرنیټ کیبل دی نه کیبل هم پروټیکټ کوي هغه لپاره موږ یو ټیکنالوجي پرووایډ کوي یا سکیورټي یا د سینور فزیکل سکیورټي خو ستا وای فای سره به چلګي خو چې ته دغه هوا ته ورشته خو ډیټا چې دا خو لاړه هغه ته ونه وته دغه موږ څنګه بچ کوو نو دا غیر لپاره زمونږ سره بیا راووتو وایرډ اکویولنت پرایویسی دا پروټوکال چې یو دا ارلی 802.11 سکیورټي په 1997 کې باندې مخکې لوګړي باس موږ کو دا پروټوکال چې دا راووتا نو دا ویف کی دی ته وایي پوه شوې د دغه لیکل دی ګوره یوزز 10 او 26 هیز ا ډیسیمل ډیجټ 40 او ان دی بیټ شي کوم دی پوه شوې نو دا خیر دا چې دا کوم کورس هم تاسو کې لري چې تاسو پوهیږئ چې بده من دوه ملي د اسلام نه دی په کار نه وي ته سی اس اس پی لپاره د بیسکس لپاره ډیر لازمی سره به ځان پوه کی و دې لپاره ان شاء الله به فیوچر کې ګورو کوم نو ډیپ ویډیو تر ازو خو ما خال چې ما سره یو انسټراکټر دی هغه په دې باندې به ویډیو راغی ان شاء الله نو دا چې دی نو دا زموږ سره بیا یو ټیم راغی چې زموږ سره ویف چې کوم دی ډبلیو ای پی دا نو لانګر سیکیور او شوډ ناٹ بی یوز دا زموږ سره بیا ختم شوه په 2003 کې زموږ سره بل یو پروټوکال راووتو چې دی به ټی کیپ یوز کوو دا ټی کیپ شو دا الګوریتم ټیکنالوژي په دې مخ ته موږ باسو کوو لګوټي دا ټیکنالوژي به دی یوز کوو لپاره کې دنه دی به سیمټریک انکریپشن چې دی دا به یوز کوو دا غي په ترو باندې به ډیټا چې ونه هغه به سیکیور وا او انکریپشن او ډیجیټل سرټیفیکټ او دې لږه چې دی دا به استعمال او دا غي په ترو باندې به سیکیورټی چې ډیر موکم بیا هم داسې یو وخت راغی چې دا چې وه دا بیا هم نه وه دام بیا ختمه شوه ځکه چې عمر له چې موږ یو شعر وباسو یا هیکر شي هغه هم ډېر ښه په دغه ناسي په تیاره باندې او هغه هم ډزو باسي دی یو کار نه نو د هغې نه بعد زموږ سره بیا راووتو ډبلیو پی اے 2 پوه شوې
سوشي دي واي فاي پروټیکټډ اکسس دي ته ویل کیږي پوه شئ نو به زموږ سره ختم شو و زموږ سره واي فاي پروټیکټډ اکسس 2 زموږ سره راوته او دا 2 چې دا واز ډیر زیات وایډلی یوزډ دی په 2004 کې راوته 2003 کې دا بلو دی ختم شو 2004 کې زموږ سره دی راوته او دته بل نوم ته وایي روباست سکیورټی نت ورک پوه شئ نو دا زموږ سره راوته دی چې دا سټانډرډ یوز کوي کوم دی دی ای ای اس چې کوم دی الګوریتم ای ای اس ټیکنالوژي encryption ji kam de advanced sache standard den the money so anyway ama pa de ma khal chi encryption pa ge topics ki bad dia video pratai kho ma khida bad inshallah ham bia pa de mani bas ko telephone ba gira gala ono khan zudal ta ma chi wpa ji kam de so wi-fi protected access some sir was gora de rage aw da wpa 2 chikam de they was widely used ko manga aw da de patru band de zamanga information chi di aga security gora tos was the sender chikam de da kaso de message li gi da khpal computer na la pas dalte da message da wale go the symmetric cipher chikam di technology kam da ga use kra encryption method chikam de aw da ڈیٹا چیدہ دا روانہ دادا شنتے سائبر ٹیکس رالو نو دا ریڈیو ٹرانسمیشن تلاڈو گوس کا ایف ایف ایس ایس استعمال ہے ڈی ایس ایس استعمال ہے وٹ ایور دا ریڈیو فریکوئنسی دا گے چیزیں استعمال اسپیکٹرم چکم دی دا واپس رالو انٹینا بعد رالو راؤٹر دا راؤٹر جو کل راون نہ ہوتے بار راؤٹر کے دلتے دا زمنگ سر بیا سیمیٹرک سائبر چی کم دی سیشن کی شیئر بن بوت ہن ایڈوانس دی بل سر سیشن شی کی چی کم دا اغه شیئر کړی لا پاس گور کله جی میسج سائبر کون غلطی انکرپٹ کو بکی باندې دلتا اغه کی چی دا اغه باندې بیا دلتا کولاو شو وای راؤٹر باندې راؤٹر چی دا اغه بیا من انٹرنیٹ کیبل ته کنیکٹ کړی او انٹرنیٹ کیبل په ترو باندې کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ چی کم دی اغه ته میسج بیا راغی یعنی دا کې دیشی دا وای فای ډایریکټ راشي نو وای فای لنګ لشی دا انٹرنیٹ چې اټرنیټ چې کوم دی دا په مشکله کې دا وای فای ته هم کنیکټ کیږي پوه شئ نو زموږ سره دا وی پی چې کوم دا ډبلیو پی ای 2 چې کوم دی دا وایډلی یوزډ دی نن سبا او د دې په ترو باندې موږ دغه شانتي انټرنیټ موږ چې سلی ګو چاته هغه موږ انکرپټ کوو چې نور څه کې ونه ني بل خبر دا چې وی پی ان وی پی ان باندې ورس خیر غپ لګو خو وی پی ان چې دا غام سي دغه ډېر زبردست یو ټیکنالوژي دا چې موږ هم چاته سلی ګو وی پی ان استعمال کوو دا چې کله وی پی ای 2 استعمال کوي بیا وی پی ان استعمال کوي نو دا بیا ڈبل سیکیورٹی شی بیا منگا سپلٹنگ وی پی این چی دے اگر سپلٹنگ وی پی این دا چی منگا زینی ڈیٹا چی دا اگر یو ٹنل بند لی گو زینی ڈیٹا ببل تنل بند لی گو اگر بند بین شانل دا وی پی این پر ٹاپے کی منگا باس نور کو خو دا زمین سارا دلتا چی وی پو زمین سارا ٹی کیپ چی کم دے دی سکولے نو ٹیمپرال کی انٹیگریٹی پروٹوکال چی کم دے دا خی یوز کئی باقی دا پا دی ویب کے جاتو ویب پیما ڈبلیو پی اے WPA protected access 2 چھ کم دے یعنی دا access 2 نو دا سیکیورٹی نن سبا ڈیر زیاد پروٹیکٹ دے دی وچ پروٹیکٹ دے مطلب دا دے چھ دا کی خیر دا ہم پس نور اپ نو لگا بندے مطلب جی سڑے ڈیر زیاد یو دا دی نالج وس سڑے چھ دا ٹرانسمیشن سنگ زی دا انکرپشن سنگ کی کہ نہ کی کہ اگے بندے بیا سڑے زن پو کی تو زم سر WPA 1 چھ وا ختم شو او زم سر بیا W پی 2 چې دې هغه راوته ختم بده شو چې بیا خلکو نه استعمال وای دا سکیور نو نه د نور اپشن نه دی بده کی نو اوري او زلته ګوره لیکنه هم دې ګوره نور چې مونږه ډیپو نو زلته وای مو چې ټی کیپ چې دې یوزز پر پاکټ کی میننګ ان ډرامټیکلی 1 بای بیت نو دې نو نو نه زم تاسو بیا کنفیوز شئ چې هغه دا سوي نو زموږ سره بیا لیب چې کوم دی هغه هم لایټ ویټ اکسټنشبل اتنټیکیشن پروټوکال دی اتنټیکیشن پروټوکال هغه ته وایي چې تاسو یو چاته میسج لګی نو هغه میسج صحیح کور ته لاړ شي یا تاسو هوټل ته ځئ هوټل تاسو ریسپشن ته لاړ شي تاسو لکی در کی هغه کی تاسو لکه روم نمبر در کی روم ته لاړ شي نو هغه کی هغه روم باندې کار کوي بل روم باندې نه کولای دغه شان دي زموږ سره خبره غیدا اتنټیکیشن چې دي دا پروتوکال یې مالې دا غیره لپاره د میسج ته چې روم ته ځئ سوک نه یوني نه هغه جدا پروتوکال دی هر یو شی لپاره جدا جدا پروتوکال چې دي هغه یې مالې کې دا ټول چې دي دا غونشي دی او جدا جدا کمپنۍ دا جدا جدا پروتوکال راغی دا ګوره یو کمپنۍ نه راغی پوه شوې جدا جدا پروټوکول جدا جدا کمپنۍ اوس گاڑی دی بغاڑی کې ټایر چې دی یو کمپنۍ ناراضي انجنیر بل ناراضي پارٹس بل ناراضي پاګه کې چې سیټونه دی هغه ته بلې کمپنۍ ناراضي په سیټونه کې د سپنج ته بلې کمپنۍ ناراضي دا ټول دنیا شي کمپنۍ دی کنه هغه سپلای اپ چینج ہونے کی دا هغه په ترو باندې دا بیا ټول لا غون شي او ایزمبلی کی او هغه نه یو ټیکنالوژي چې دا هغه رخ شي نو زه امید کوم چې تاسو د وای فای د
وائڈ ایریا وائی فائی پتھرو باندھے پوشوئی زکا چې دا ډیر زیات لازمی دا انفارمیشن دا منگو ہر ځای کې منگو استعمالو او دا ټول دی بل سره انټر کنیکٹڈ دی کاغه یو دی یو شی دا ګوره وسې دی وائی فائی ته څه شی ونه وته دا ډیوایس نه استعمال دا بزور سره کنیکټ کوم دی ډیوایس سره دا دی ډیوایس نه ګوره سره ونه وته وائی فائی پتھرو باندھے دی انټاینا درا دی انټاینا واپس دل دراغه دی وائر درا دا وائر نه دل دراغه دی ډیټا سنټر دا ډیټا سنټر دا دن را دن شو دی ډیټا کلسٹر دا کلسٹر نه راغه ډیټا دا ډیټا چې دن را لبس هر څه د ډیټا کې دی هغه ټول لیک شو د دا ټول دیو سره انټر کنیکټډ دی زه امید کوم چې تاسو لګ ډیر علم وشو چې یار د وای فای کې زموږ سره سټانډرډز دی او دا مو په کوم ځای کې دي چې خو د پکارې زموږ ریډیو الکترون میگنیٹک ویوز چې کوم دی هغه ته افیکټ ونه شي دا غي سپیکټرم چې کوم دی هغه مطلب دی موږ باقاعده با صحیح وساتو ځکه چې کله تاسو هم د مایکروویو یا د ریډیو یا د سی ریډیو ریډیو نه ریډیو چې کوم دی موږ د پښتو کې ریډیو وایو خو ریډیو چې کوم دی هغه خواته موږ دی د راوټر او د دې ځکه چې هغه بیا کنیکشن کې پر خراولي ساسو هغه ویل چې کوم دی هغه خرابای او کنیکشن کې شي ساسو سلوي نو راوټر هم بدی ځکه بکارې چې دا لغنه کې نن سبا زموږ دومره الکترونیک ډیوایسز دی وستر مایمیټر شو بیبی مانیټر شو ډیر شي دی آی او ټی وچو ته کوم کنه انټرنیټ اف ثینګز اپ کور کې موږ په هر ځای کې لګولې د هر یو جدا جدا ویوزي هغه بیا په اخر کې دغه انټرنیټ هغه موډم شي هم کار بیا نه کوي صحیح یوٹیوب باندھے بدا ویلی بلی کہ یوٹیوب باندھے نہ ہو نو ویب سائٹ باندھے با ہمیں مجھ سے یوٹیوب باندھے خامہ خائیں ویب سائٹ باندھے با ہمیں اوکا نہ ہو نو